د والدینو په انلاین او افلاین دواړو حالاتو کې د خپل ماشوم د خیر خیګړې لړکې کردار ډیر مهم دی. د انټرنیټ د خطرونو د خبرولو لپاره خپل ماشومانو سره معیاري وخت تیرول د والدینو ترجیح پکار ده. والدینو ته پکار دي چې د حفاظتي تدبیرونو په حواله د خپل ماشومانو لارښودونه وکړي، لکه خپل ذاتي معلومات نه څرګندول، د مضبوط پاسورډ استعمالول، او آنلاین ملګرو سره د ذاتی ملاقاتونو نه ډډه کول. د ترلاسه شوو موادو د شیر کولو نه وړاندې د ترلاسه شوو موادو د تصدیق لپاره د وخت ضرورت وباسئ، په خاصه توګه که دې نه د چا شهرت ته زیان رسي، ریاستي ادارې په نښه کیږي، د امن او امان ستونزې رامخې ته کیږي، او یا د دې په نتیجه کې بل داسې کوم زیان رسي، نو ځان خبر ساتئ. د ټول آنلاین هلو ځلو پیژنګلو کېدای شي. انټرنیټ سوشل میډیا نه غیر مناسب او غیر قانوني مواد لري کولو لپاره مهرباني وکړئ د پی ټی ای کمپلینټ منیجمنت سیستم باندې خپل شکایت درج کړئ. آنلاین منفی هلو ځلو کې د ککړو کسانو خلاف کاروایي لپاره ایف آی ای سره شکایت درج کړئ.